او دا کم زگی تا ته یاد شي چې دلته به ګڼې ګڼې وې؟ هغه دلته به راتلو خلک کرکټ مرکټ لازی ځم لوبو مو بولو اوس نشته هغه خلک تللی دی پته نه لګي بس څوک یو خاطر فوټبال بازار غټ بازار اسکولونو اسپتال پکې او را یو اسکول شته یو رانچوي اسپتال هم بس تا تاڼه هغه هم ورانه سر څه ورانه خدای خبره خلک بچر دی صابر صاحب وایي چې ما خدا نه وي چلارې دې رڼې شي ما خدا نه وي چلارې دې رڼې شي ما خو وي چې ګټ فیرونه دې رڼا شي سیادونه په ما اوس هم خفه کیږي چې خفه ورته ښکاره شم خواله راشي. سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری نیازه خان یم. دا د پلی مهاجر کیمپ دی چرته چې بلا مهاجرین به دلته ژوند جواک کړی وي. په دې لاره چې کله هم تیریږم پلی ته راځم یا بونیر ته اوړم نو دلته خپنیولی کېږم. ما ته بلا یادونه را په زړه کې، دلته به ډېرو ماشومانو لوبې کړي وي، ډېر ځوانان به په دغې بازار کې به روزګار کړي وي او ډېرو مشرانو به د یو بل سره کیسې کړي وي. خو کله کله چې په دې لاره را تېرېږم چې څنګه ما ته دغه یادونه را په زړه کړي نو داسې به دلته ډېرو خلکو ژوند کړي وي، دغې ښوونځي ته به تللي وي، دغې بازارونو کې به ناستې کړي وي، په دې کورونو کې به هغوی لوبې کړي دغې ماشومانو. خدای خبر چې چرته به وي څنګه به وي، خو زه لاس په دعا یم چې هر چرته وي خدای دې خاط ساتي آباد ساتي. او څنګه چې ما ته دغه یادونه را په زړه کړه نو د دې پلی مهاجر کیمپ په لیدو به ډېرو خلکو ته ډېر څه په زړه شي. واخلی قاتلانی بشی خنبا می واخلی قاتلانی بشی زلپ دے مسم و ورانی بشی پاینہ کی سترگی مت روا زانت بو گوری حیرانی بشی زمون وادے د خکل سنی ندی چرنگ واڑ وی ارزانی بشی صد خایس تخم ب نور کوی د زلون زمک دی ودانی بشی د محبت فارید هیر مشا لاری ک گرانی دی آسانی بشی د تور سترګو دروغجنې قصې صابره مسپینه وه اګرانی بشي. ګرانو ملګرو، لارې مو ولیدلې، دغه د بیزو خرکې کلی مو ولیدو، پلی مو ولیدل، مهاجر کیمپ ولیدو. دا براغ آسمانی موړ ښکاري په څو ساعتونو کې دغې ته ورخیږم او بیا به له دغه ځایه بونیر ته اوړم. دغه کمې اوبه رغښتې چې دي دا د ملکڼۍ جنسې حدود دي او اخوا بیا بونیر دی. دغه لارې مې په خپله هم ولیدلې او دغه لارې مې په تاسو هم ولیدلې. کوشش کوم چې نورو زګونو ته لاړ شم او داسې په لارو باندې یو ښکلی ویډیو را جوړه کړم او له تاسو ملګرو سره شریک کړم. چې هر ځای د خپل ځان د خپل چاپیرچل ډېر خیال ساتي. الله مو خاط ساته، آباد ساته. دلوی الله بامان.